ګرانو لیدونکو دا بروکلین برج دی او دلته پکې دا ځای په ځای خلکو دا تعلیم غوټه کړي دي. دا د دې خلکو د مینې د محبت د یادګار یوه نښه چې دوه کسه راشي هغوی په خپل نوم باندې یوه تاله ژرنده کړي. بیا په کلونو پس تماشه کوي، چا ته خپلې تالې معلومي، ژرندې قلفونه ورته معلومي، چا ته نه معلوم. او د دې بروکلین برج په حواله باندې لیکلي دي چې دا په 1875 کې دا جوړ شوی دی. د دې دا سټرکچر او د دې دا رغونه د دې دا جوړښت د لرګو نه جوړ دی، بیا یې په اوسپنو راټینګ کړی دی، بیا په دریاب نه پاسه دی، په اوبو د پاسه دی او مشهور دی. دغه برج ته د پوره نړۍ نه خلک راځي سیل له. د دې ورځ نه یې معلومه چې په دغه ورځ ډېرې، په دغه ورځ لږي. د سهار نه پکې غرمه ډېره ګڼئ، د غرمې نه مازدیګر، د مازدیګر نه ماښام، د ماښام نه بیا پکې د شپې تر ناوخته پورې دغه ګڼه ګورئ. اوس خو پکې دغه ځای کې یو جړپ هم وشو د دې ځای د خلکو، یو بل یې په سکونو ووهلو، خولې یو بل له ماتې کړې. دغه جنګونه د ټولې دنیا خلک کوي، یوازې مونږ نه یو چې مونږ جنګونه کوو. ټول خلک کوي، په روزګار یې کوي، په خبرو یې کوي، په شکلونو یې کوي، په ښیښو، په پچموزو یې کوي. نو خدای دې دغه نړۍ چې کوم دی، دا پوره نړۍ د خدای د امن کور کړي. دغه د بروکلین برج دغه نظارې او دغه خلک دا تور، سپین، برګ، زیړ، غیر مذهبه، مذهبیان ټول درته ښیمه راسره اوسئ. هر سړی عکس ته د ودرېدو خپل انداز لري. ای ما ته مه راګوره ته چې ما ته ګورې نه. زه ممتاز اورکزي صاحب شعر دی چې ای ما ته مه راګوره ته چې ما ته ګورې نه. زه او تر ځان سموم لکه کیمرې ته ګورم.
بیا به خلکو د خپلې مینې اظهار کو، دلته به یې تالې تړلې او بیا د دې ځای حکومت اوس په دې باندې پابندي لګولې ده، وایي چې څوک اوس یوه تاله غوټه کوي دلته کې جرنده کوي نو $100 جرمانه به ورکوي. او وجه یې دا ښودلې ده چې دا پل چې دی دا درنیږي او دغه تالې چې کوم دي دا د وسپنې دي، نو یوه تاله کار څومره ګرام وي، نو په دې اوس پابندي لګولې ده. دا فرانس امریکې له تحفه ورکړې وه، یو سټیچو غوندې کې دی، سټیچو اف لیبرټي ورته وایي، او دا د دې بروکلین برج نه ښکاري، لرې دی ډېر زیات، ما زوم کړی دی، خو دا امریکې ته تحفه شوی او د فرانس له اړخ نه، نو دا مې هم د خپلو مینهوالو ته وښودو او دا دومره لرې دی، ګورئ دا دومره لرې دی، ډېر لرې دی. دا د بروکلین برج نه مونږ ووتو یو او باوري یم چې تاسو به ټول لیدلی چې د حیات خان ورلډ درنو لیدونکو، مونږ خو پکې د یوې سندرې ویډیو هم وکړله، خدای دې وکړي چې ښه شوي، بیا به ګورو چې کله لاړ شو دلته کې پته نه لګېږي که نه. نو دغه د بروکلین برج مې تاسو ته وښودلو، دغه مناظر او دغه قومونه او دا رنګارنګ خلک، نو بس دغه ولاګ زمونږ سر ته په رسېدو دی د خیره سره. ناز خان هم لګیا دی، دی مې ډېر زیات وکړ، ناز جانې لف یو ښه ستړی مې کړی ښه، او دغه ګانه که ښه ایډیټ شوی وه نو دا کریډټ سپیس کې یو، نو بس مونږ هم د دغې برج نه په وتو باندې یو، او که بل یو نوی ځای مونږ ولیده نو هغه به ستاسو سره شریکو. اوس دغه ځای مونږ پرېږدو وځو ته، خو باران هم راتلو والا دی که نه، د باران هم پته نه لګېږي چې څه به کېږي. نو تر بیا د الله په امان. ګوډ بای بروکلین برج. ها 1865 کې دی ولې ورکوله، سب زړه یې پس وځېدله. دغه خبره به پکې بیا وکړو که نه انشاءالله. ګوډ بای بروکلین برج. د بروکلین برج نه د الله په امان را سره اوسئ. د حیات خان ورلډ درنو لیدونکو سلامونه مې ومنئ. د بروکلین برج نه دا د په وتو یو پوره یو 2 ساعت هم پکې تېر کړل. دا لوړې لوړې ودانۍ او دا د دې برج خواته علاقې باوري یم چې خوند به م ترې اخیستی وي. اوس یو بل ځای ته ځو، ملګری مو منتظر دی، ګورو چې هغه به کوم ځای څنګه به وي څنګه به نه وي. بهرحال ستاسو دپاره ریکارډ کوم هم او د ولسنامې په شکل کې بیا تاسو ته درلیږم هم. نو راسره اوسئ او خدای دې وکړي چې زړه موړې شوي نه یې رانه او دغه ولسنامې خوښې شوي وي. هغه د لرګو او د پول هغه حصه ختمه شوله
او دا د اوس مونږ د سیمټو په سړک باندې روان شو.